کته د مصلحتا خبر نه دا تا چې د کم نوی جون خبرې اورېدلې دروغ دی دا دروغ دی چا دروغ درته ویلې په هغه جون کې څه دي که صفا مې درته وی دروغ به درته ښکاري که ریښتیا مې درته وی د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلا کمی دي د هغه ځای د خلکو ته ناشونې مجبورې دي ژوند څه دی